السلام علیکم. برونین موشن څه ته وایي؟ نو ګوره یو ساینسدانو د هغه نوم رابرټ براون، د هغه نوم پسې د موشن لا د حرکت له نوم ورکړی دی برونین موشن. خو دې ته د برونین موشن ولې وایي په دې باندې ځان پوهېږه. یو ساینسدانو د هغه نوم رابرټ براون، د رابرټ براون یو تجربه وکړله. د څه وکړل؟ د اوبه واغستلي او په هغه اوبو کې پولن ګرینز واچول. پولن ګرینز په پلانټس کې د پلانټ په ګل کې واړه واړه داسې ذرات دي، هغې ته پولن ګرینز وایي. صحیح ده؟ هغه پولن ګرین یې د ګل نه واغستل او هغه پولن ګرینز یې په اوبو کې واچول. د دغې اوبو نه یې لږې اوبه واغستې او دا یې په مایکروسکوپ باندې ابزرو کې د دې مشاهده یې وکړله، ابزرویشن یې وکړه د دغه اوبو چې کم کې هغه پولن ګرین اچولي. نو چې ده وکتل په دې اوبو کې چې کم دا پولن ګرینز و، دی داسې ګډ وډ حرکت کول په دې اوبو کې، کله په دې اوبو کې داسې به تلل، کله به داسې تلل، کله داسې کله داسې ګډ وډ حرکت یې کو. نو دې حرکت لا یې برونین موشن نوم ورکړ، ځکه دا تجربه دا ابزرویشن دی رابرټ براون وکړو. نو دې حرکت لا دې موشن لی نوم څه ورکړو؟ برونین موشن. اوس دې پولن ګرینز ګډ وډ موشن ولې وکړو؟ په دې باندې ځان پوهېږه. ځکه دا اوبه یو میټر دی او دا اوبه د پارټیکلز نه جوړ دي. په دې کې پارټیکلز دي، هغه پارټیکلز ته موږ مالیکیولز وایو. د H2O مالیکیولز نه دا اوبه جوړې دي. نو دغه H2O مالیکیول مسلسل حرکت کوي. په دې اوبو کې دغه H2O مالیکیول مسلسل حرکت کوي، خو هغه ډېر زیات واړه دي، موږ ته ښکاري نه په نظر باندې. نو اوس چې کله دغه H2O مالیکیولز یا د اوبو دا پارټیکلز حرکت کوي، نو دغه پارټیکل چې کله د پولن ګرین سره وجنګېږي، نو دا پولن ګرین هم چې کوم دی حرکت وکړي، دی هم یو طرف ته دیکه کړي، او په دې اوبو کې خو بلاشي مالیکیول دی، هغه بلاشي مالیکیول دی سره بیا جنګېږي. نو په دې وجه دا پولن ګرینز ګډ وډ حرکت کوي. نو ګور د دې نه مخکې یو تیوري تا ته ما ویلي و، د دې چپټر په لومبني لیکچر کې ګور تا ته ما یو ټاپک ویلي و، پارټیکل تیوري اف میټر. نو دا چې کوم برونین موشن دی هغه تیوري دا سپورټ کوي. هغه تیوریم دا وایي چې میټر په وړو وړو ذراتو باندې مشتمل ده او هغه ذرات مسلسل حرکت کوي. نو هغه د دې نه ثابتېږي، د دې تجربې نه. اوس د دې تعریف به څنګه لیکي؟ نو د random or zigzag motion of particles in a liquid or a gas is called Brownian motion. په یو لیکویډ کې، په یو ګیس کې، دې دواړو ته فلویډز هم وایي، ځکه دا فلو کول شي. نو ګیس او لیکویډ دې دواړو ته په یو ځای څه وایي؟ فلویډ. نو په یو لیکویډ کې یا په یو ګیس کې چې کله پارټیکلز رینډم یا زیګزیګ، رینډم او زیګزیګ د دواړو مطلب دی ګډ وډ. نو چې کله دا رینډم یا زیګزیګ حرکت کوي، نو دې موشن ته، دې حرکت ته برونین موشن وایي یا ورته برونین موومنټ وایي. نو دا زموږ نننی ټاپک د برونین موشن په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. ډېر زر به ملاقات کیږي په یو نوی لیکچر سره. خوشحاله او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.